کیس نہ چې د پانسای په ګړګړو مې وخېځي کنه والله که زه دوی پرې چې زه دوی پرې نه ده په دغه ښځو پسې بیا هم لګیا یم په دې زامنو پسې بیا هم لګیا یم په دا لوڼو پسې بیا هم لګیا یم چې څو پورې دا ښځې په کورونو کې کینولې مې او هر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح بر سر دار کہیں گے تو یہ سڑے بھی اور عمر کی گم عمر دن دا سے شم سے حق میں پخلا کی عمر گرا لا راش دا نے خدا تویلی دی چه حق ویم او سارا نوی ما دا پارا مرگ مقدر دے زب یہ عورتیں مرکی گی استاسو دعا برکت سے چه سن پدیڑا راغلی دی واللہ کنی پریخی دی ورڈا زوالی نی دی ارس چکی گی بیا بکی زما عزیزانو سو چکی دا خبریں گو رہے دو تو کو نی دی زما دی پا خدا قسمی چه تا دا خدا نظام پا خپل زان پا خپل کور پخپلو بچو حاوی نک دا سے بلاس مروڑے او دا تخت لار بدی نہیں لان رئی سار چھ پا قبر کشے تختے دے شے کم خواب تخت پرون رات چاوی چھ دا لاری کنو دیر سختی دی مال بچیا اغا سختی نمائی ارے گا چھ تیرے دون کی وی اغا سختی نمائی ارے گا چھ نہ تیرے دون کی دا خدای رانی ول دا سی سختی بئی چا با نتیری گی نبا تیری نبا مرے او نبا جواندے پاتے کے دیش دنیا سختہ ہے خوبا تیری شی وای دا آخرت سخت ہو نو عرض میں داو عزیزانو چھو قرآن کریم اولنی آیاتونا اقرا بسم ربک الذی خلق چه پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے نازل دل شروع تاس کولو تا پر اورولے اپیل کوم پر اورولے بیفیت تاسو دے یو کشر جماعتونو کم امامان شتا طالبان شتا علماء شتا ماس خوتنی که سحر منزن روز کوئی وقت والا برابر کیو دا منزون صحیح کئی کزا در کیوس یو را پاسوم او در باندے تیر کما سمرا د شرم خبر ابھی چن در جی راپاس تم در کی ہو سمرا بدا خبر ابھی او چی خدا در تو ہوئی چاہتا مالا کم درخواست کرے تو کوئی لگ پخ پلا پڑاؤ کا تا ماتا درخواست کرے چہ دل صراط المستقیم اہدل صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم پار لوس کے تخدا تو درخواست اور اللہ ہوئی دا خپل درخواست تو پڑھاؤ کہ تا مال پہ کسی بھی کلی تب زما دان دا زمون دا منزون نظام کا زمون دا روجو نظام و گورے کا زمون دا حج اور دا زکات نظام و گورے کا زمون دا جہاد نظام و گورے جہاد لوئی تفصیل فی الحال ہو گو رہی روس والے پکابل قبضہ کرے دا زمون دلاس زمون د غلط و پالیسو دلاس دا حکمرانان د غلط رویے دلاس اس پا جنگ ور سرا سوک دی پا جنگ ور سرا اغا سوک دی چی کم پا غرونو کی او پا کلو کی دا کابل بوسی دا او اغا زور ایمان دا سور لسو سو کالو پا کی دی که خیالو کی دا بازار پولاو خوارا و برنج خوارا لا پا جنگ شوی ندی اغا زارا لوی گیری غٹ بریتونا ملے پپڑو تڑلے او نن دروس گند عظیم طاقت رئی سار کرے دے
عزیزانو دا دا غزور ایمان برکت. روس نن په دنیا کې یو لوی طاقت دی چې امریکا هم تیریږي. هغه دې خوارو زارو لرګي توپ سره جنگولو والا روس غوندې عظیم طاقت رہی سار کرے. هغه شپه بی بی سی تبصرہ کو د روس دومره ټینکونه خراب کو دو سوا روسیان مردار کرو دا اریان شو چه دا بینی ہی آغا چل دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شگی رواغستے ہو دا سی دا کافر و طرف تے ہوئیشتے. اللہ ورطیل وما رمائتا از رمائتا ولیکن اللہ رما اولیتا دا شگو یو ضرب غش ہے جوڑی گیا دا دی سینے باتی سورے کی تاسو خیال رہا دے. عزیزانو عرض میں داو چی جہاد پا مسلمان کے اگا پوڑائے دا چه دا جہاد مادہ دا مسلمان پا زندگائی کے نوا بیام کامل مسلمان نہ دے بیام نہ دے. مسلمان بچو ہی چی دا شپیو دکی وی با یا اللہ پا دے کٹ پوزی ما تا مرگ ما نصیب کوا خدایا ما چی مرکے نو پا جنگ کی میں دا کافر و سرا شہید کا کپدیش پا دے پخپل مرگ مرشم اللہ بے پقیامت کے دے شہیدان و پتولی کے ہو دے. نن مسلمان دا مادین دا جہاد سپیرٹ دا حکومتون دا غلطی پالیسی پا وجود ایس مسلمان ملک اگا خپل رعیت کے دا جہاد مادہ نہ پیدا کئی دا جہاد ٹریننگ والا نہ ور کئی. تاسو پوه شئ نن مسلمان خوار ولی دی تباہ ولی دی غرق ولی دی. عرب ملکونه وګوره انتہا ده بالکل داغی ده بے ضایع خرچونو کول ستا پاکستان تراشی ٹپوسان پدرے درے لکھ روپئے ٹپستے کسے دے دا مارغان بازان تستبر باز پدرے لکھ روپئے دا دس چل دے لکا خری لسو پیر دعاؤں کی چی اللہ دا ناوے کی دا خرا ناوے کی او بنا رسائی پی واچی او لان دیتی خرائی اس بازی او مردار جانور دے پا باز سک یعنی یو سڑی ما تا قسم خورو چی یو باز ما دری زلہ خرط کرے تلے دے پا دری لکا روپے التن دیارا تختے دلے دے بیا دے مالک ترا دلے بیا پدرے لکھ خرچ کرے بیا راغلے بیا پدرے لکھ خرچ کرے یعنی درے درے لکھ روپئے پیو مار گ پدرے لکھ روپئے درے روسیانو سینا سورے کی نہ کی درے درے لکھ ز ابو زیدی تتلے من مانا داغی اگر انٹیلیجنس والا تپوس ہو کچھ تب سمیشن راگلے زکه چې د مسلمان ملک انټیلیجنس صرف ملا پسې ګرځي چا چې د ملک بیړه تباه کړه هغه پسې نه ګرځي. د ملک بیړې خو هغه خلقو تباه کړي چې پرون یې د روټۍ درک نه لګېدو او نن په 45 لاکھ روپئے بنگلو کې د یونیورسٹۍ اوسي. د ملک بیړې هغه تباه ملا څه کړي دي خدای دې په تڼا کې درکړي که ملا څه کړي ملا خدا ملک پہ اسلام آباد غواری نو چه سوک ملک دے اسلام آباد غواری دا خز و حیا و پردہ غواری پاگی دی کیس رجسٹر جماعتونو کم امامان شتا طالبان شتا علماء شتا ماسخوتنی که سحر منزن روز کوئی وقت والا برابر کیو دا منزون صحیح کئی کزا در کیو سیا و را پاسم او در باندی تیر کما سمرا دا شرم خبر دی چه ندر دی را پاسم در کیو سمرا بدا خبر دی او چه خدای در توی چه تا مالا کم درخواست کرے تو خوی لک پخپلا پڑاو کا تا ما تا درخواست کرے چه دل صراط المستقیم اهدل صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم پارلوس کے تو خدا تو درخواست
او الله وی دا خپل درخواست ته پړاو کې چې تا مال په کیسه لیکلی دبطه شه. نو عزیزانو دا منځونو الفاظ صحیح الفاظ بیا مانا د کول شروع کوي. یو سبحان مانا در تزوس کولی شم ټول نوري خبرې ډیری هغه مشکله ده. سبحانك اللهم دا سبحانك اللهم په اصل کې سبحانك یا الله دا اوس عربي قانون دی سبحانك اور پسې یا الله. قانون د عربیت دا دی چې یا الله نه یې لری شوه او د یې په بدل کې میم راوړی شو په آخر کې خو هغه میم چې کوم مشدد دی یعنی شد والا میم یو زور دی یو زیر دی یو پیخ دی یو غړوندی دی یو شد دی. شد هغه درې خونګو والا مشدد دی ته وایي. نو یې لری شوه او د یې په بدل کې میم راوړی شه خو میم مشدد. نو سبحانک یا الله نا څه شی جوړ شو؟ سبحانک اللهم دا ولې فایده یې څه شو؟ فایده یې دا ده سبحانک یا الله پاکی د تعالی اے خدای پاکی د تعالی اے خدای. عزیزان یو بلٹی باندې جب عادت کې چوزگار پلار روان و سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دا خپل وظیفہ جوڑا کئی دیرو عذابونو نبا بچے دیرو مصیبتونو نبا بچے دیرو غدا خلقی چیزا مونگ سپے ناستے و ٹولا و رزغاب سپے پکے ناس یہ خلقو دی خلوتا گورا سپی پکے ناس غپا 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 چی پلار روانی سیبا لطیم ہوئی تیزونا مچائی سیبا یعنی تب پدی سرک سے گورم کنے دی خلقو تا چی خدا دی خوار اس سامزا کن لکد آخر چی پا مستی راشی کنے لطیم ہوئی تیزونا تا شرمی دلی قاو لس پختانو چی پلار روانی لگی تماشا ہوتا لتی بموی پیزونا بموکی پوپونا بموی گنڈی رو گتای بی آغستی لکه دخرا گنده شخون بموی سو بکی نو خوری یا طرف تا کینا او درگا سپینگیری پکی او گورا سیبا او دست بیماد کری او پر توب مغاق بی پلاس کی او پلار بروانی او دست بمو چی او نا بوداگان سچل دی کاکا منس کوم جانی می پلی تی بی خوبا دینا پس بتا کے سا عقل رہ دی اوی تورا گیرا نشوستی ناز حیران یما تورا گیرا مشوستی ناز حیران یم چه رحمان لا نعاقل شو نبالغ لا وقت تیر شو گیرا سپی نشوا نرا کی عقل را گیا و نبالغ دی قوم کی عقل بکل رہے شعور بکل رہے. نو عزیزانو سبحانک یا اللہ دا مانا پاکی دا تعالی را اے خدا ہے دمرا مانا ہے اس دا یہ لرشوا او دا یہ پا بدل کی میم روڑے شو میم بیا مشدد میم روڑے شو اسے سمانا شو سبحانک اللہم پاکی دا تالرا اے دا ٹولو صفتن مالک خدایا یہ لڑکے دو سرا میم رات لو سرا سمرا فرق پرے ہوا شوکن سبحانک یا اللہ پاکی دا تالرا اے خدایا اس پاکی دا تالرا اے دا ٹولو صفتن مالک خدایا تب دا خدایا پہ یو یو صفت پسی چرتا کر دے دے یو میم کے دا برکت تے چی دا اللہ ٹول صفتن اے راجمہ کو استادی خلے لے رہا ہوں ایو بزرگ ور پسی ویلی دی چی میم دسترگی دی قربان شم دا میم یو سترگی او یو اخپای دا سی نو لان دی اخپا دا او پاس سترگی میم دخپینا بی لو گیش ما
مالا دے آسان کرد جانان سخت منزلنا او امی مستاخ پینا قربان زب د یار پسی فتون پسی چرتا گر دے دے ستاد پہ برکت تے چرا ترا پیدا ہے بیا ستر گد میم میم دسترگی دے قربان شما مادر کی اولی د جانان طول صفتنا اے میما تا دسترگی قربان شما چه ترالی دیار طول صفتنا میں پتا کی واللہ دمیم پسترگا کہ دیار طول صفتنا اخکار یو بیدیو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ چه وفات کے دنو اغیل یو شیشا ورکلا تو اتبا دیرا پریشان ہے وہ چکلا دیڑا خپا کے دنو دی شیشے تا گورا ما با پکی گورے ارس اخکاری وہ کتا اہلیت زان کے پیدا کی ارس اخکار قسم پا خدا دے پا دی زمکے بجوان دے گرزے اور سب گو زلیخی یوسف لے دلے او پا خوب کی زلیخ یوسف لیدل او پخوب کی ما پوی خد لیدل پخاب نہ دے زلیخ یوسف خوب کی لیدل او کہ عاشق شے دا بزرگ ہوئی واللہ ما خپل محبوب جناب محمد رسول اللہ پوی خ لیدل ارد سخکاری او کتا ستر گے پیدا ارد سخکاری دس شینش تپ دے کائنات کی چخکاری کانگریز خردبین جوڑو لے شی او پکے ہوا او ذرات او جراثیم کتے شی نستاستر گے خدا خردبین کو لے نیشی چی پزمک اناستے او لوح محفوظ گو رے نیشی کو لے ناس با پزمک ہے او گو رے با لوح محفوظ دا انگریز جوڑ کڑی خوردبینو ندی کنا چھے دے زنا پستور اخکاری ہو فلاسفہ دی کنا چھے دے زنا 3,30,00,000 میل نور اچکتے دزمکینا 3,00,00,000 اور 1,50,000 میلا نور اچکتے تا خستا سکن دے انسانان دی چھے دا حسابون ایلا گولی دی ستا دا سترگی خوردبین کے دے شیوار سبا ورطا اخکاری کا ٹیلیفون دے زینا 14,000 میل امریکہ لرے دا دا انگریز جوڑ کڑی ٹیلیفون باندھے خدا سے در سرا خبر کی لے کچھ مخامخ ناس نو حضرت عمر کاتیا میلا لرے ساریت آواز کچھ یا ساریت الجبل دا سر تعجب خبر کی لے خبر دا نو عرض میں داو چی کی عرض وہ کتا زان کے اہلیت پیدا نو دعا پیلے میں دی یو منز الفاظ صحیح کئی او دویم بیا د منس په ترجمه ځان پوه کوي چې ته خدای ته ولاړې چې دومره خو پوهېږي چې زه خدای ته څه وایم تاڼې ته لاړې تاڼېدار وغوښتې څنګه راغلی کاکا څه شکایت ورته وړې یا څه فریاد دی ورته ورته څه وایې هلکه دا سړی ګونګی دی ګونګی کاکا وای نه جی ٹھیک ہے منو څه وایې سپئی تو لڑائی کا درب ہے درب ہے اللہ دے بیا ساتا ہاں اس تو خدا تو لاڑے اس دن سورات المستقیم خدا ذرا تو اچھو ہے تحیات للہ و صلوات سوے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا سوے قل هو اللہ احد سوے سبحان ربی الاعلی سوے سبحان ربی العظیم سوے خدای بس سوے فکر ہوئی دے وجنا زان ٹک پختن مکہ نلہ سمد ولی دے نلہ کمال رش استاد دندان ماتو موقع دے خلا دے اوام چدا غاکو نظر مانے مات تت اتیا کال دی تیر شی تو سا پوری نلا والا باندی پوی نشو